روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. د پیغام تلویزیون د پښتونخوا خبرونه محترم لیدونکو او کتونکو یو ځل بیا ستاسو سره په استودیو کې حاضرېږو. زموږ سره به نن ورځ مولوی صاحب ضیاء الرحمن فاروقی موجود وي او موږ به د هغه نه د مختلفو عبادتونو یا د مختلفو اماکنو او یا در چې کوم اماکنو ته الله رب العالمین قدر او عزت ورکړی، ډېر اهمیت یې ورکړی، د هغو باره کې پوښتنې کوو. همدارنګه د رب العالمین خپل حکمت دی چې بعض عبادتونو ته ډېر اهمیت ورکړی او یا داسې بعضې ځایونه دي چې هغوی ته ډېر اهمیت ورکړی. همدارنګه یو د دغو ځایونه مسجد یا د الله رب العالمین کور چې هغه ته یې ډېر اهمیت او ډېر فضیلت ورکړی. په لومړي سر کې به زه د مولوی صاحب محترم نه دا پوښتنه وکړم که د مسجد یا د الله د کور بره کې راته د هغه د اهمیت دوره کې راته یو څه خبرې وکړئ، په دې خبره لږ رڼا واچوئ. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد محترم شیخ احسان الله صاحب او محترمو اوریدونکو، زما خویندو او زما ورونو، دا یقینا د عبادت میاشت ده او د عبادت په وخت کې موږ دا خبرې کوو چې دا د عبادت ټایم دی. څوک به سحری کوي، څوک به منځونه ولاړي، څوک به اذکار کوي او بالکل د الله سبحانه وتعالی یاره او د هغې محبت د هغې مخې ته دی او د دې الله سبحانه وتعالی د مینې او د محبت یو ځای چې د هغه جوماتونه دي او جوماتونه چې دي دا حقیقت کې دا د دین مرکزونه دي. خو دې جوماتونو ته الله تعالی خپل کور ویلی دی، وان المساجد لله، جوماتونه د الله دي، د الله کور دی. نو جومات یقینا ډیر اهم دی. د دې وجې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي احب البلاد الى الله مساجدها وابغض البلاد الاسواق. د ټول نه بهترین ځایونه چې د جوماتونه دي، ځکه جوماتونو کې ذکر کیږي، عبادت کیږي، مینه محبت پکې سیوا کیږي، د یو بل سره غم در امراضی او دغه او بازارونه، ځکه الله ته بدی شي چې بازارونو کې دوکې دي، سود دی، دروغ دي، او دا مختلف حق تلفی پکې کیږي. نو دا ټول پکې کیږي. نو الله ته جوماتونه ډیر خوښ دي او ډیر، او د دې وجې نه الله سبحانه وتعالی فرمایي انما یعمر مساجد الله من آمن بالله. جوماتونه هغه څوک جوړوي چې چا په الله باندې ایمان وي، په آخرت باندې ایمان وي او د آخرت یقین هغه سړی جومات جوړوي. نبی علیه الصلاة والسلام چې مدینې منورې ته تشریف یوړو او د ټولو نه اول نبی علیه السلام جومات جوړ کړو، حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله عنه په کور کې خپله په خپله هم شروع وکړه او صحابه هم پکې ټولو نه اول جومات جوړ کړو او د دې جومات اهمیت ته کړو، جومات سره خوا ته رهایش پر اختیار کړو او زیات تعلق به د نبی علیه الصلاة والسلام د جومات سره. د جوماتونو یقینا په معاشره کې د جوماتونو ډیر بنیادی کردار دی د معاشرې په اصلاح کې او د الله سبحانه وتعالی د رضا حاصلولو او د معاشره کې د امن او د سکون معاشره کې تعلیم او شعور دا د جوماتونو نه خوریږي. نو ډیر بنیادی مرکز دی. د دې وجې نه چې هر ځای ته نبی علیه السلام تللی دی، هر ځای ته یې تللی دی، هغه صحابه تللی دي، یو څه وخت پاتې شوي دي، د جومات نه بغیر وخت نه دی تېر کړی، بلکې دا د ایمان نښه ده چې کوم سړی حدیث کې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی علیه السلام به حکم کوو چې تاسو جوماتونه جوړ، جوماتونه حکم به صحابه ته ورکوو چې لرې لرې بانډو کې څېړونو کې ځان له جوماتونه جوړوي. او د جومات اهمیت او دا مشهور حدیث چې دی چې من بنا لله مسجدا، چا چې الله دپاره جومات جوړ کړو پکې بیا راځي. داسې وړوکی جومات لکه د مرغۍ د جالې غوندې، وړوکی جومات ولې نه دی؟ هغه دغه دی چې یاره وړوکی ستا څونه وس دی دونه جومات جوړ کړه، خو چا جوړ کړو نو بنا الله له بیتا فی الجنه، الله به له جنت کې کور جوړ کړي، جومات په دغه برته الله تعالی کور جنت کې کور جوړ کړي. او دا جومات چې دی، د دې جومات په باره کې لکه دا صدقه جاریه د انسان لپاره، انسان چې وفات شي جومات یې جوړ کړي، جومات کې خدا صدقه جاریه څه شی به جومات کې انسان لګولی، نو دا صدقه جاریه ده. یو بل حدیث چې دی چې الله وا کسان به الله تعالی د خپل رحمت سوری لاندې ولزی ورکوي، یو هغه سړی چې قلبه معلق بالمسجد، چې زړونو جوماتونو سره مینه وي، چې بس اذان وشي جومات ته ځي او چې ټیم ختم خپل روزګار او کار کوي، زړه کې دی چې دوباره به اذان کوي جومات ته بیا ورشمه. نو جوماتونو خو یقینا چې او د جوماتونو د وجې نه تاسو ته خپله شیخ احسان صاحب چې نبی علیه الصلاة والسلام ټول کار د جومات نه، په معاشره کې هغه جهالت، هغه بغض او کینې، هغه نفرتونه، هغه بېحیایي، هغه ګندګي، هغه هر څه د جومات نه نبی علیه السلام د خلکو تربیت شروع کړو، نږدې ودرېږئ، د جومات ته به څوک نه راغئ تپوس به کاو او جومات په باره کې نبی علیه السلام به فرمایل چې وایه که صفونه تاسو سیده نه کوئ کاږه کې نهله به ستاسو زړونه کاږه کړي او یو بل ته نږدې کېږي، خالي ځینم پرېښو د په دې کې شیطان ودرېږي،
یعنی دا نبی علیہ السلام او سب نبی اسلام د سی جوړو د منځ د سپونه لکه جنگ د سړی ودرېږي ولی دا د معاشری تربیت د پاره چې بار معاشری خلک په لاین کې منظمي او الله سبحانه و تعالی دې خلک زړه هم د یو کې نو دا ډیر غټ دغه د جمعات کې ماشاءالله کوم محترم د جمعات خو ډیر زیات اهمیت لري د مسلمان په ژوندۍ کې عموما خو د جمعات د پاره نظافت هم په کار دی لکه چې باید زمونږ بازي بازي معاشره کې خلق د نظافت دومره خیال نه ساتي یا د مسجد د نظافت د جمعات د نظافت باره کې دغه د پاکوالي باره کې که یو څه خبرې وکړي په لنډ ډول باندې محترم شیخ حسن صاحب دا حقیقت کې چې دا ډیره هم مسلې خبرې دغه دی وکړو جمعات چې دی دا د الله کور دی او د الله کور د ټول نه زیات صفا پکار دی ټول نه زیات صفا د الله کور ځکه چې د الله کور دی او الله سبحانه وتعالی وعهدنا الی ابراهیم و اسماعیل ان تحرا بیتیا للطائفین والعاکفین والرکع السجود موږ د ابراهیم علیه الصلاه والسلام او د هغې د زوی نه دا وعده اخیستي وای تاسو زما کور پاکوئ پاک به ساتئ صفا به ساتئ نو هر جمعات صفایي او د هر جمعات دا د ایمان نښه ده پاکول او نبی علیه الصلاه والسلام حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي نبی اسلام به حکم کو صحابه ته ان تطیب و تنظف کورونه جمعاتونه چې دي د صفا هم شي خوشبوی هم په دې کې خوره شي د خوشبودارۍ یعنی ډېر عجیبه موږ ته ښکاري زموږ په علاقو کې جمعات کې یعنی دا دونه دغه چې جمعات ته بوی راځي د نمازونو نه بوی راځي د یعنی ډېر دغه غوندې ښکاري چې سړی په هغې باندې دغه سړی په دې معاشره کې لکه د دې جمعات خلکو صفایي خلک خیال نه ساتي د جمعات نبی علیه السلام به داسې فرمایل چې کم سړی جمعات ته راځي نو خپلې خوله پیاز چا خوړلي اوږه چا خوړلي د غره د پیازه کې چوتوي دا چا خوړلی جمعات ته مه راځئ الله سبحانه وتعالی ملائکی دغه شینه تنګیږي کوم شینه د الله د عام انسانان چې کوم شینه تنګیږي دینه ملائکی هم تنګیږي او مسواک استعمالوي او نبی هم دې پورو فرمایل چې خلکو ته مشکل نه وي نو ما به ویل چې هر مانځه ټیم کې مسواک استعمالوي نبی اسلام عادت دا چې کله به جمع ودرېده نو مسواک به استعمالوي بیا به جمعې ته دغه کېدو نو د جمعتونو او دا د صفایي دغه دی موږ خلک چې دغه شو جامونه بوی خیږي د جرابونه بوی خیږي یعنی د جمعت صفایي په اسلام کې ډېر زیات اهمیت دی او ډیر دی خبري ضرورت دی چې موږ د جمعه د صفایي د صفونو صفایي عام د جمعه صفایي په جمعه ته کم خلک راځي په خپل صفه سوتري خوشبوي ولګي خيسته جامع واچي الله سبحانه وتعالى څنګه فرمایي یا بني ادم خذو زینتکم عند كل مسجد مفسرین لیکي چې الله د دې آیت ترجمه وې دا چې اې د ادم اولاده چې هر وخت منزله زینو ځان صفه ساتي خيسته زین خيسته سلف و صالحین چې زمونږ هغه بجې د شپې مونږ کوو د شپې هم به خسته لباس چې الله ته ودرېده خېل خسته لباس کې الله ته ودرېده نو ولې به سړی د جمعه صفایي ساتي بالکل زمونږ استاسې مشوره کې مشوره ده چې هر څوک خپل کور ښه صفا ساتي یا دارنګه چې کوم ځای کې اوسېږي هغه ښه صفا ساتي خو د جمعه دومره اهتمام نه وي حال ده چې د جمعه صفایي دومره ګران کار هم نه دی د جمعه خلک یا د محلې خلک ډېر زیات وي که معلوم کس څوک نه وي چې جمعه صفا کوي یا دا چې معلوم کس ته پیسې نه شي ورکولی بعضې خلک چې لکه د فقر وي په کلي که خپل هم را جمع شي په داسې یو څه وخت ورته ورکوي جمعه صفا کولی شي آسان کار دی ډېره ښه خبره ده یو بل مهمه موضوع مورس محترم د جوماتونو باره کې یا د مساجدو باره کې هغه د جومات او د مسجد آداب دي نو څه آداب دي چې لکه یو انسان باید هغه باندې ځان سنبال کړي چې مسجد ته راځي محترم احسان صاحب د جمعات خو ډیر ادب دی د مازګزار ادب دی چې کوم سړی مونږ کې دغه خپل ادب دی چې په لار راځي دی خپل ادب دی جمعات کې چې منځ ټیم نه راغله دغه خپل ادب دی بعضی خبره په جمعات کې رسیدي چې د ادب وکړي چې هغه د فرایز نه دی بعضی به کې حرام دی بعضی به کې مستحب دی د ټول نه بول مونږ به دسی وایو چې ګوره نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي د جمعات د ادب او د احترام دی چې کله تاسو اذان واورئ نو بس مانځه ته روان شئ بس بیا عجیب داعی الله تر تاسو څوک رابلي د هغې په آواز عمل شروع که فوراً او دسته یا دا مو وایه بس اذان شو لږ ساعت صبر وکړه اذان جمع خو لنده ودرېدلې بس دا د جومات ادب دی چې فوراً ته تیاری شروع کړه او دس شروع کړه د بسترین راپاسه دفتر بند کړه کور بند کړه تیاری شروع کړه داسې د مانځه اهتمام شروع کړه یو ادب خدای دا د دم د جومات د مینې او د دغه نښه ده دویمه دا ده چې درون درون قدم دی منډه مه وایئ په منډه باندې ولې منډه مه وهئ بل د تکلیف ونه رسیږي تا ته تکلیف ونه رسیږي پریشانه کې نه شي په خلا راځه په خلاله خلاره باندې نبی علیه الصلاه والسلام د دې نه البته نبی علیه الصلاه والسلام به دې خیال ساتو چې کله به نبی علیه السلام د خلکو د خپو کشار او د خلک به را روانو منزله نبی علیه الصلاه والسلام به ورته رکو اوږده کړه چې د خلک حرکات ورسي او حرکات کې شریک شي یعنې هر امام ته هم دا پکار ده چې لکه نورو مونځ کوونکو خیال وساتي خیال بالکل جی محسوسه کړي چې یاره جمع ګڼه ده خلک ډېر دي او را رسیږي نه ورته
او زه د خلکو د سستۍ علامه نه ده، خو د سونه وجه ده یا ګڼه ډېره ده مېلمانه راغلې یا څه وجه لږه د رګو ډکې یا دغه اول رکات وکړي یا خلک د جمعې ته پوره پوره راورسي. دا د جمعه ته دی، دا د جمعه ته ادب دی چې جمعه ته ورسېدې نو پکار چې خیخ په مخکې ننوتو کې دا دعا ووي. اعوذ بالله العظيم بوجه الكريم وسلطان القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي ابواب رحمتك يا مختصر، ويا اللهم افتح لي ابواب رحمتك ده مختصر دعاء ده او ده دعاوي ده د جمعه ادب دي جمعه تسلين نه وزي. النبي عليه الصلاه والسلام دينه منع کړله. حضرت ابو قتاده رضي الله تعالى عنه فرمای چې اذا دخل احدكم المسجد فلا يجلس حتى يركع ركعتين. جمعه ته څوک ننوځي تاسو نه، نو تاسو کینئ مه په جمعه کې، څو پورې دوه رکعته مونږ ورکړئ، یعنی ډایرکټ کې نسل نبی صلی الله علیه وسلم منه کړل. تاسو ته حدیث معلوم دی، نبی اسلام خطبه باندې او جمعه خطبه ویل، هلن کې جمعه په خطبه کې نبی اسلام دا فرمایي چې چا ته ویل چې چوپ شه، نو هغه غلطي وکړه، ګناه یې وکړو دونم چاته نه وي. یو سړی راغی کیناستو د خطبه شروع کیناستو، نبی اسلام ته پاس دوه رکعته مونږ وکاسې مکه نه دوه رکعت ان خطبه کې ورته غږ وکړو. دا د جمعه حق دی چې مونږ جمعهتون ته ځو، چې کوم جماعت کې کوم جماعت کې سړی نه کینی خیر دی، اسې کتو لذي خو چې جماعتونو ته ځو، جماعتونه منګه جماعتونو کې کینو، عدالت ته تلیو کیس هم د جماعت کې کیناستو، یو دفتر ته تلیو جماعت ته راغلو، جماعت کې لږ آرام کوو، انتظار کوو، په لاره باندې جماعت ته وګرځېدو، خیال هم دی چې موخې راځي، په سفر باندې سړی راشي، په چکر باندې سړی لاړ شي. دا غټ جماعتونه دي، زموږ په دې ملکونو کې لوی لوی تاریخي جماعتونه دي، دې ته سړی ورځي لږ کینی، په کار دوه رکعتونه بغیر کینی. دا جماعت ادب دی، دا د الله کور دی، دا احترام دی چې دوه رکعتونه بغیر کینی ته تحیت المسجد وایي، د خامخ یو کې دینه بغیر کینی. موږ اثر خلک چې راشو جماعت کې فوري سه سیده سړی کینی، هیچا دا احساس نه چې دوه رکعته وکړم هسې کینی نه. او دا دوه رکعت دپاره علما او دې پورې لیکلي دي چې دې دپاره دا د غم نشته دی، مکروه وخت هم نشته، هر ټیم د دوه رکعتې نه بغیر که مکروه وخت کې رالی او دغه ټیم په دې کې دوه رکعته کې، یعنی اهمیت د وجې نه علما او دې پورې دغه کړی دی. نو دا د جمعه ادب دی، جمعه په ادب کې دی چې د جمعه په خپل هم چې سړی ګوره، دا د جمعه دا څونه بې حرمتي، جورابونه به دې بوی خیجي، جامونه به دې بوی خیجي، د خولې نه به د انسان بوی خیجي، سنګرټ به کړي، نسوار به کړي، خوراک به داسې کړی دی دغه خېټې نه وږم راوچتېږي، خواته به سړی داسې تنګیږي. دغه شان دي تاسو دا خبره وکړه د جمعتونو د دغه په باره کې، د صفایي باره کې، سجده سړی لګي، سجده سړی زړه غواړي چې اوږده سجده ولګوم، خو د صف نه به بوی خیجي. یعنی دې پورې زموږ جمعتونه چې جمعه دی، دا محراب دی، دا صفونه دلته ودرې لمونځ کوي، او دا اوسه استنجا خانې دي، خلک استنجا پکې کوي. یعنی دا ډېر عجیبه، حالان کې نبی علیه الصلاة والسلام به د دغه دپاره او د سماج دپاره ډېر لري، تو دا د سماج نه دی، خو دې خو د خلک ګندګي انځي کنه، استنجا چې خلک کوي هسې خو نه کوي، خو ګندې ځکه انځي استنجا خانو کې. دغه شان د جوماتونه دي، استنجا خانو نه د اودسونو ځایونه بوی خېږي. د ښه خبره ستاسو خبره چې زموږ په معاشره کې موږ د هر شي دپاره اهمیت موږ سره شته، کمیټیانې جوړو او پیسې جمع کوو، جومات ته په کار دی چې یو کس موږ خادم ونسو او لږې لږې روپۍ را جمع کړو، بدې به الله خیر او برکت اچوي د جومات سره خادم که دا موږ نشو کولی. هر انسان له پخپله په کار دی چې د جومات صفایي کوي. نبی علیه السلام به د جومات صفایي کوونکو خلکو سره مینه کوله. یو کس دغه دی چې هغه رجل اسود یو سړی و، او هغه وفات شو، جومات خدمت به کوو، هغه خلکو خخ کوو. نبی اسلام ویل تاسو ما د وینا نه بغیر ولې دغه کوي؟ ما جنازه ونه کړه، لاړو په قبر یې ولې جنازه وکړه؟ یعنی دونه د هغه اهمیت و. او کوم خلک ګوره د جوماتونو خدمت کوي، هغه خادم خادم دی، جمعه خادم دی، جمعه نوکر مزدور، الله د کور خادم، الله د کور خادم، ټول دنیا کې عزت دار ښکاری. نو د جمعه دا بعضی مسالې د جمعه صفایي شو، له جمعه کې خوشبوئی لګول شو، د صابونو دا دونه ګران کار نه، موږ به چاندوب سه ګرځول کې جمعه صابونه بدلول غواړي. لکه په خپل په کای هر انسان په خپل سو کوفات شو، مور دی وفات شو، پلار دی وفات شو، زوی دی وفات شو، خو سو دا بهترین صدقه ده خلک، بلکې به دې صدقه اولې سو دا وی مکه وخت اگر چې مختصر ده، خو په دې ژوند کې صدقه پکار ده، په دې ژوند کې په دې جمعه باندې خرچه سره وکی. زمونږ د خبرو وګدیږي الله سبحانه و تعالی دې موږ له جمعه سره مينو خبره دوم له سم احترام. همدارنګه په مسجد کې امام دې، امام څه اهمیت دی؟ دا مسجد امام چې کوم وي کدی بار کې یو څه خبره راته وکړي محترم احسان سی بواقي چې دا ډیره هم خبره ده. جمعه بغیر د امام نه واقع نه مکمل دی. جمعه د امام سره نبی علیه الصلاۃ والسلام چې څونه اهمیت وو او څونه جمعه ته اهمیت وو، د سینن سبب دې دور کې دغه امام د نبی اسلام په منصب ولاړی، او د نبی علیه السلام په مصلی او د نبی اسلام محراب منبر ته خیږي. دا ډیره ضروری خبره ده. حدیث کوم راځي ان العلماء ورثه الانبیاء، او ان النبي لم يورث دينار انما ورث العلم. هكا علماء کرام چې کوم دي، دا علم پرې خیږي، علم د نبی صلی الله علیه وسلم وارثان دي، او غي علم پرې خیږي. من دغه امام او عالم چې کوم دي، دا محترم احسان صاحب او ناظرین ممتنګيږي، او دا ډیره دلچسپه موضوع ده. الله سبحانه وتعالى په قران کې دا فرمایي چې فلولا نفر من كل فرقه منهم طائفه ليتفقهوا في الدين. هر کلی له هر قوم له پکای زمون یو بچی عالم شي، او دې د پاره عالم چې واپس راځي موږ ته دین وخی، او د دین نه خبر کی، او دین به د جمعه ته خوريږي،
د امامت نه بخوریږي، د خطابت نه بخوریږي، د درس او تدریس نه بخوریږي. نو دیو جنې د جمعات په دغه کې دا خبره ډیره مهمه ده چې آبادولو کې چې امام زموږ په دې خلکو کې خلک امام نسی دا تحقیق نه کوي. د امام څوک دی، د کم ځای نه راغلی، څنګه ساړی د خدمت چې د امامت چې څونه اهم منصب د امامت، د امام په عربۍ کې مشر ته وایي، یعنی بادشاه ته خلک امام وایي. نو په کار چې خلک د دې معلومات وکړي چې دا امام زموږ دی، دا څنګه انسان دی، علم یې څنګه دی، تجوید قیرات یې څنګه دی، دا سړی خو داسې نه چل بل ځای کې قتل کړی، نعوذ بالله، بل ځای غټه ګناه کړی، راپټ شوی، څوک یې نه پېژنو، دلته ماتی کوي چېرته. مطلب داسې ډېر واقعات راغلي دي چې د خلکو په هغه امام په اسلام کې خلکو شک پیدا کوي، دا مسلمان هم ګونو. نو تحقیق د امام سړی وکړي، او بیا چې تحقیق وکړي امام وساتي، هغه له داسې احترام او داسې عزت ورکوي لکه څنګه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په دور کې و صحابه وو، په خپل دور کې هغسې اهمیت ورکوه، عزت پرې ورکوه. په دې معاشره کې هغه د نبی اسلام وارث دی، هغسې اهمیت ورکوي. دا بېله موضوع ده چې امام له څه پکار دی چې هغه ده په هغې باندې عمل کوي، خو خلکو ته دا پکار دي چې امام یو د امام انتخاب په ښه طریقه کوي. د انتخاب نه وروستو د هغې ګوره چې زموږ ماشوم پیدا شي امام پسې ځو، مړی وشي امام پسې ځو. زمونږ څه غمې په دې علاقو کې، موږ هم د جوماتونو کې څه تکلیف، چا ته پریشانی امام له راځي، پریشانی ورته بیانوي چې ټولې لارې بندې شي، ټولې لارې د مسالې د امام پسې راځو، هغه نه چې دعا راته وکړو، دا به څنګه حل کېږي، دا به څنګه کېږي، دا دغه چې څه پریشانی راشي د مول امام پسې ځو، څه پریشانی هم راشي نکاح امام پسې ځو. دا ښځه بغیر ده د دې نکاح نه موږ ته حلالېږي نه، هغه موږ تعلیم ښایي، دیني څه مشکل موږ تعلیم ښایي، زموږ بچې وران امام پسې ځو، دا مدرسې ته کښېنوه، دین خبرې او توخی دین تعلیم وکړه. او داسې اهم سړی له معاشره کې موږ ټول نه کم تنخواه امامانو څه تنخواه د 5000 6000 حد درجه د 1000 بره نه ده. دا د امام اهمیت دی چې موږ له پکار دادي عزتمند ورونو ګوره سرسایه ده، دا د غریب حق دی. خو دا خلک په دې ګناهګار دي چې په دې روژ چې امام سره تعاون نه کوي، پکار هر سړی د 2000 روپۍ څه دي هېڅ هم نه دي. معاشره معمولي بیماری دی، ډاکټر نه 500 روپۍ اخلي، دا 500 روپۍ لاس کې راواله، امام سره میلاو شو، معمولي دا هدیه او تحفه ده. هر سړی دا کوشش کوي په دې روژو کې، په دې روژه کې د صدقې څونه فضیلت، صدقې په امام باندې وکړي، او هر سړی دونه پیسې ورته ورکړي چې دی ټول کال دې دغه نه بېغمه شي، او حق صحیح بیانولی شي، حق خبره کولی شي، چا نه یریږي نه، چا نه تمه نه ساتي، د چا نه لالچ نه وي، پوره وخت جمعات ته ورکوي، خلکو ته پوره هغه وخت ورکوي. دا ډېره اهمه خبره ده، ډېره د امام د اهمیت موضوع، خو ډېره اوږده موضوع ده، خو زموږ د پروګرام وخت ډېر کم دی. دې وجنه کې دا درې چې کوم مشهور مسجدونه کې بغیر ته لنډه رڼا واچوي، د دې سره سره د پیغام تلویزیون لیدونکو ته خپل پیغام هم وړاندې کوي. دواړه یو ځای کښېنو، ډېر به ښه وي ځکه زموږ د پروګرام وخت هم ختم دی. محترم احسان الله صاحب، چې د کوم انسان د بیت الله سره مینه وي، هغه به د هر جمعات سره مینه وي، او د کوم انسان د مسجد نبوي سره مینه وي، د هر جمعات سره به مینه وي. کوم انسان چې د مسجد اقصا سره مینه وي، هغه به هر جمعات سره مینه وي. موږ وایو مسجد اقصا دی د الله د یهودو د پنجې نه آزاد کړي، زموږ به دغه مینه وي د جمعات چې الله تعالی جمعات، الله تعالی د یو خاص تسلط نه آزاد کړي چې هغه الله دین پکې خورېږي، توحید پکې خورېږي. دا دې نه وي په جمعات کې بدعات، شرکیات، خرافات، دا دې پکې نه خورېږي. او د دې دریو جمعتونو اهمیت نبی علیه الصلاۃ والسلام پخپل بیان کړی دی، او دغه ډیر احادیث موجود دي. د بیت الله اهمیت دغه دی چې یو مونږ په یو لک دی، بالکل بیت الله شریف کې یو مونږ په یو لک دی، بیت الله شریف کې مسجد نبوی کې یو مونږ په 1000 دی، او مسجد اقصا چې دی یو مونږ په 1500 دی. او نبی علیه الصلاۃ والسلام چې دی د بیت الله زیارت چې دی، او بیت الله ته راتلل، او بیت الله دا فرض کړل په انسان باندې چې وس دی ته راتلوي، وسې نو فرض دی په انسان باندې چې راشي. نو دا خو ډیر اهم دی په دې کې اعتکاف کول، او دا د ټولې دنیا د جمعتون لپاره. زه به د پیغام ټي وي دی کتونکو ته دا ویم چې په تاسو د الله احسان دی، زما خویاندو، زما ورونو، چې داسې ښایسته چینل موجود دی، خلکو ته دعوت ورکوي، خلکو کې دا خبرې خوروي. کوم چا کره چینل ټي وي دی، د چا کره دغه، نو دې دعوت ورکوي چې دا چینل دی، او دی دا نمبر دی، او دا چینل لګوي، دې تاسو ته فایده درکوي. عزتمند ورونو، جمعتونه کوشش دا کوي چې جمعتونه د نارینه دپاره، زنانه دپاره یو شانتي جمعتونه دي. موږ له خپل ماحول کې دا پکار دی، ګوره زموږ زنانه د خارونه روان چې غټو غټو خارونه نه سیډونو کلو ته ځو، موږ زنانه په بولخه کې ناشته سیټ ته، موږ په جمعات کې مونږ کوو، هغه مسلمان نه، دغه نه به الله تپوس نه کوي. پکار دی چې هر ځای کې جمعات سره د زنانو جمعات، او خاص کر په لارو کې، په لارو کې د جمعتونو سره د زنانو د اوداسه ځای د جمعات کې، ځان له د پرده کې د مونځ ځای، ځان له ځای جوړ کړو. هر جمعه سره لازمه چې زنانه جمعات ورسره وي، چې دا زنانه غریب هم چې مانځه ټیم چې دا مونځو کې، دا هم د الله بدن هم تپوس کوي، موږ مونځ کوو، هغه مونځ نه کوي. دویم دا دی چې موږ پخپله دا کوشش وکړو. زما عمر دی په دې وخت کې، زه هم زما عمر 43 کاله دی،
او ما دا شی ساتي دا زما خیرات دا غوایب ځان له خیرات کوم دا میخه به خیرات کوم دا روپی به ځان به خیرات کوم سنت عمل دا د خیرات ځان به دي ژوند کې جمل شو دا ولخصا پاده شو په ژوند کې دا څه شی ته خیرات دي کې او صدق دار حواله او وسنه خیرات کا او خیرات په کم ځای کا جمعات بهترین زیاده د غریب او د مسكين نورستو جمعات بهترین زیاده تاسو یو موضوع ته اشاره کوئ شخص چې لکه پیسې ساتري چې مر نورستو په څه صدقه او خیرات شي حال دا چې لکه کله یو څوک وفات شي دا غنه دا ټول مال چې کوم دی د ورثه چې کوم دی دا غوی ته انتقال کیږي د دې به بیا حق نشته حق نشته بیا د خیرات حق نشته الا هغه چې دی وصیت کړی وي چې دا مقصد دا غی کړی او وصیت کوي نو دا کفن او تدفین او د دې حق دی پکې دا قرضونه حق دی پکې نور مال کې مړي بیا حق نشته حق بالکل دا ورثه ته پاتې کیږي په کار د چې په ژوندینه خلک په ژوندینه دا مال دغه کې راشي جنازه والی جماعت لا پونه والی جماعت لا رنگ جماعت لا ورکی د بجلی تنظیم وکي د صفایي وکي د جماعتونو ته اهمیت ورکومنګه د قشانت عزتمن درونو جماعتونو د اهمیت دا بنیادی چې جماعتونه د تعلیم مرکز دا نه جمعون شو تعالی ولا کوي تعلیم مرکز وګرځوي په دې کې د قران تعلیم د حدیثو تعلیم په دې جماعت کې د خلکو صلح او روغي په دې جماعت کې د خلکو سره مینا محبت او په دې جماعت کې جماعت ته چې کم د جماعت سره خو او شاج کم کورونه وسی ا خلکو له پکار د جماعت حق ته پغوي باندې چې د جماعت د صفایي جماعت کې د سکون د آرام د خاموشي د جماعت کې جماعت کې خو او شاج دکان یو کې منځټي میغه سندري غږي جماعت په کورکوڅه کې خلک لوبي کوي کورکوڅه کې خلک چغي وي نو دا د جماعت آداب او خلاف ده نو په کار دا د جماعت د صفایي لپاره او د جماعت د حفاظت لپاره او د جماعت د خایس لپاره خپل د لګ ډیر مالم خرج کوو وخم ورکو خپل د جماعتونو صفاتو الله تعالی دې درک مولای صاحب زمونږ وخت په دې ځوندې پای ته رسیدي نو په دې وجه باندې مونږه د پیغام تلویزیون د پښتمی خبرونې د محترم اوریدونکو کتونکو اجازه غواړو مونږ سره مولای صاحب زو رحمان فاروقي په استودیو کې موجودو د مسجد یاد الله کور د هغه آداب او د هغه د نظافت خیال ساتل د هغه اهمیت همدارنګه په هغه کې څه کول پکار دي د هغه بارے کې مهمه خبر وکړي او صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلی آله وصحبه اجمعین شم مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک